سلام، وقت بخیر، خبرونه ته خراغ لاست. غلام فاروق وردک د دولسیزو جمهوریت د کابینې یو هغه څیره ده چې په وړاندې ویلې او ناویلې خبرې ډیری ښکته پورته شوې. د هغه وخت کې چې د پوهنې وزارت څوکۍ مسؤلیت ور پر غاړه وه، د خیالي ښوونځیو د شتون په تړاو باندې هم خبرې مطرح شوې، هغه موضوع چې بیا د هماغه وخت د حکومت لپاره هم ستونزې راولاړې کړې. پوښتنه دا ده چې خیالي مکتبونه په افغانستان کې ول او که نه. بل دا چې خیالي مکتبونه که چیرې ول، بنسټ ایښودونکی یې څوک و؟ د غلام فاروق وردک رول بیا په دغه خیالي مکتبونو کې څومره غښتلی و؟ او همدارنګه بیا د سیاسي تحول څخه وروسته ترکیه کې و او له ترکیې څخه هم په وروستیو کې کابل ته راستون شوی دی. له ده څخه په همدې باندې بحث کوو چې دی د نوي دولت یا د سرپرست حکومت سره بیعت کړی دی، میعت یې کړی دی، د څه هدف لپاره افغانستان ته راغلی دی، دی په افغانستان کې څه غواړي وکړي. په دې موارد باندې بحث کوو. زما د خپرونه میلمه د پخوانی دوه لسیزې جمهوریت د کابینې غړی غلام فاروق وردک دی. وردک صاحب، ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړی دی. کور مو ودان. مننه، هر کله راغلی. کور مو ودان. بس کله دې را پیل کړو که دوه لسیزې جمهوریت کې کار وکړ او اوس مهال په افغانستان کې سرپرست امارت اسلامي حاکم دی، نظام د جمهوریت بدلون پیدا کړی دی، پر څه باندې بوختې مزه لري؟ په خپل وطن کې د خپلو خلکو په منځ کې ژوند کول او دا امید ساتل چې دوی دپاره خدمت وکم یو الهي، وطني، ایماني، اخلاقي مکلفیت سرته ورسوم، بله بالکل امیدوار کننده هم دی او لذت هم لري. څوکۍ مزه درلوده؟ څوکۍ تر مزې نه زیات یې، په مراتبو زیات یې مسؤلیت او په مراتبو زیات یې جنجال و. څومره مو بیا مسؤلیت ادا کړی د خلکو پر وړاندې باندې؟ انشاءالله دا قضاوت خو به الله کوي او کړی دی او ولس به هم کوي. زما په خپل ګمان انشاءالله 100% مې ادا کړی. اوس څوکۍ نه لرئ او دنده نه لرئ، وضعیت څه ډول دی؟ وضعیت خوشحاله. وضعیت چې ذهنن انسان آماده وي، خوشحالي د انسان په ذهن کې ده. ذهنن زه آماده یم چې موږ د خپل حکومت دوره تېره کړي، خدای تعالی دې قبول کړي، د عبادت د یو ارزښمن عبادت په شکل مو خدمت کړی دی، الله دې قبول کړي. اوس دې نویو مسؤلین او حکماو ته دعا کوو چې پروردګار دې ته موږ زیات و دې توفیق ورکړي چې د ولس خدمت تر موږ زیات وکړي. اسلامي امارات سره مو بیعت کړی که میعت؟ زه به د یوه مؤمن، مجاهد، خدمتګار انسان پیش دلته راغلی یم. په خپل وطن کې زندگی کوم، د خپلو خلکو خدمت ته راغلی یم، د دې نظام تر چتر لاندې ژوند کوم او د دې نظام حمایت کوم. اوس یې تعبیر تاسې وکړئ چې بیعت یې بولئ که میعت. څه ډول خدمت کوئ؟ له کومو لارو څخه؟ څه پلان لرئ؟ پلان مې دا دی، لکه څنګه مو چې په گذشته کې 15 کاله یې د ولس خدمت کړی دی، انشاءالله آینده کې به یم. اول خو خدمت دا دی چې د دوی سره نږدې وو، خپل حضور درته ولرو. هغه یو متل لرو چې یوه کډه د بلې زړه خالي کوي. همدلته و، د خپل ولس سره و، د ولس په مابین کې و. نور نو وړاندې چې څه کولی شو څه نه کولی شو وخت به ثابته کړي انشاءالله چې څه کوو. ولله افغانستان څخه تللی وی؟ زه په 9 تاریخ د اګست د تیر کال 2020 کال د صحي تداوی دپاره ترکیې ته تللی و. تحول په 15 تاریخ راغی. نو 15 تاریخ چې تحول راغی، بیا نو لارې بندې شوې، هوایي زمینی لارې دواړې بندې شوې. او بیا نو څلور میاشتې چې انسان پاتې شي، جناب بهیر صاحب، انسان خو د ژوند دپاره یو څه کول هم په کار وي، یو څه کار او وړوکی کار او مشغولیت او مصروفیت هم شروع کړه، تر څو مو چې هغه راټولوه نو مقدرات الهي دغه و چې بیرته په 8 تاریخ دی د جون د سخت کال راشم. یو مسله دا ده چې وردک صاحب، ټول هغه سیاسونه، هغه څیرې چې په جمهوریت کې کار کړی اوس له هیواد څخه بهر دي. هر کله نه چې ترې نه پوښتنه وسي، هغوی د خپلې تداوۍ مسله رامطرح کوي چې د تداوۍ لپاره تللی یم. ایا په رښتیا هم د تداوۍ لپاره تللي وای؟ آیا درملنه په افغانستان کې نه کېده؟ نو ضرورت یې دروغو خو نشته. څه ضرورت شته که زه ستا ته شواهد وړاندې کړم چې د غاښو تداوي وه، ډاکتر سالار سره مې تداوي کول او نتیجې ته ونه رسېدو، او بالاخره فیصله په دې شوه چې هغه ابتدایي تداوي مې چې چېرته کړی او بېرته هماغه ډاکتر ته ولاړ شم. زه خو صرف دا راویلی شم، منل او نه منل خو ستاسو کار دی. بېرته څنګه افغانستان ته راغلی؟ څه مو په افغانستان کې ولیدل چې زړه مو ښه کله چې له انقرې څخه بېرته افغانستان ته راځي؟ افغانستان کې مې خپل خلک لیدل، خپله خاوره مې لیده، خپل ولس مې لیده، خپل ایماني او وطني او اخلاقي مکلفیتونه مو لیدل. 50 نه زیات کاله عمر هم کې تېر کړی د وطن کې. همدغه هم ته مو خپل دی، دوست هم دی، هدیره هم ده، د تولد ځای مو دی. دا وطن راته ګران دی او دا وطن به راته ګران وي. دې ګرانښت را کش کړی یم او انشاءالله دایمن به همدلته وم. له کورنۍ سره راغلی یا یوازې؟ زما ټوله کورنۍ نه وه زما سره تللې، محدود شمېر د کورنۍ غړي مې راسره تللي وو، هغه راغلل راسره بېرته. د راتللو په تړاو باندې مو د مسؤلیت خبره هم مطرح ده. مسؤلیت په تړاو مو ضمانت اخیستی؟ زه بالکل ځان مسؤول احساسوم. ضمانت چا نه مې نه اخیستی، نه ضرورت بولم.
توکل په الله او قضاوت په خپل عمل کرد. خپل عمل کرد ته ګورم چې د چا سره ما بدی کړی هرگز نه، د چا دروازه مې په نوک نه ده ټکولې، زما دروازه په سوک نه ټکول کی، نو زه خپل عمل کرد مې بهترین ضامن دی. لس ورځ څخه ډېر وخت کې افغانستان کې هستئ، څه خدمت مو خلکو لپاره کړی؟ نو تر اوسه خو ډېر د زما د دوستانو په لیدنو مصروف یم، کور ته راځي ډالې ډالې، په زرګونو وطنوال زما راغلل، ایله دغه مهمانداري ما کړي. ډېر فرصت تر اوسه نه دی مساعد شوی چې زه ولاړ شم عملا کار شروع کړم، انشاءالله دا سلسله به خلاصه شي او د کار زمینه به هم راشي. په ترکیه کې مصروفیت څه و؟ ترکیه کې نو بس قلیل المدته کنسلټنسي مې کوله او خپل امرار د معیشت مې کوم. پانګه مو څومره ده؟ ما خپله پانګه په مسلسل او منظم ډول د وخت حکومتونو ته لیکلې ده او په اداره مور کې به اوس هم پرته وي، او زه فکر کوم چې د ټولو ویل بدل ته راته ممکن نه وي چې څومره پانګه لرم، اما څه چې لرم هغه مې ټول لیکلي د دولت سره پرته دي، هېڅ شی پټ نه دي. دی دغه دارایي مو له کومه کړې؟ دا دارایي مو د 15 کلن ماموریت د معاشونو پس انداز دی. اول اوولس کاله مې ډېر لوړ معاش اخیستی، بهترین معاش مې اخیستی، یعنی په افغانستان کې که یو بهترین معاش دی هغه به زما وي. ملل متحد سره مې کار کړی، په داخل د وطن کې مې کار کړی، ولې انټرنیشنل قرارداد مې درلودلی. زما عمدتا لوړه فیصدي زما د څه چې لرم هغه د خپل ملل متحد او د بین المللي موسساتو سره د کار کولو په نتیجه کې چې ما معاش اخیستی دغه پس انداز دی. یو خبره غواړم په رښتینې توګه باندې تاسو هم راته ځواب راکړئ او تر څو پورې افغان ولس هم پرې پوسی. شعار د خدمت د هر چارواکي له خولې څخه دوه لسیزې جمهوریت کې هم افغانان اورېدلی چې زموږ په یاد دي، او تاسو په هغه حکومت کې کار کاوه او اوس مهال هم شعار د خدمت ورکول کېږي، آیا په رښتیا افغانانو ته خدمت شوی؟ بهیر صاحب بله بالکل سل فیصده، دا زما شعار نه دی، عمل یې ګوري. 15 کاله پخوا چې ما کله د اول ځل دپاره د سویډش کمیټي فار افغانستان د افغانستان دپاره د سویډن د موسسې سره کار شروع کړی، ته 300 زیات کلینیکونه مې جوړ کړي د نورو ملګرو په مرسته. کلینیکونه ټول فعال دي، په میلیونونو انسانانو ته صحیح مرستې رسولې د روسانو د اشغال په وخت کې، د هغه نه وروسته تر نن پورې فعال دي. په زرګونو مکاتب مې لله الحمد جوړ کړي، ټول فعال دي الحمدلله. د افغانستان په نظام سازی کې چې ما کوم کار کړی، هغه که اضطراري لویه جرګه وه، هغه که د قانون اساسي لویه جرګه وه، هغه که د سولې دپاره لویه جرګې وې، هغه که اولنی انتخاباتو مدیریت وه، هغه که د اول ووټر رجستریشن مدیریت وه، هغه که د ادارې امور په پښو باندې درول و، او هغه که د معارف دپاره د افغانستان د معارف زرینه او طلایي دوره راوړل و، هغه د ملت د سترګو نه پټه نه ده، نو زما خدمت پټ نه دی. اما افغانان لا تر اوسه پورې هم په ډېرو ستونزو کې راګیر دي او ډېر ستونزې ځوروي. څه ډول خدمت افغانانو سره په 12 جمهوریت کې له دې سره چې نړیواله تر شا ولاړو وشو چې نن ورځ افغانان هوسا ژوند نه لري؟ جناب بهیر صاحب، که سړی دا فکر وکړي چې 100% انسانانو ته به د یوه حکومت یا د یوه چارواکي یا د یوه وزیر یا د یوه مدیر لاس رسیږي، هغه ظروف چې موږ په خپل وطن کې لرو، شرایط چې موږ په خپل وطن کې لرو، وطن مو د جنگ په حالت کې و، جنگ ادامه درلوده، په بین المللي مرستو باندې 100% انکشافي بودجه زموږ 100% بیرونی وه، او د عادي بودجه مو حتی 50% زیاته په بیرونیو مرستو ولاړه وه. نو داسې هیواد کې دا توقع څوک نشي کولی چې په 10 او 15 کالونو کې د فرد د افغان د اتباعو زندگی ښه شي، دا به وخت اخلي. یعنی بیا هم همدغه مسله مطرح کېږي چې خدمت په سمه توګه د حکومتونو له خوا څخه نه دی شوی. نه، څومره چې د افغان د حکومت په واک کې وه، ولې کمی و زیاتې به شي، ولې عام دا نه شو ویلی چې خدمت نه دی شوی. څنګه یو چارواکی چې د خپل ولس له د زړه له درد څخه خبر نه وي، څنګه په حکومتولۍ کې کېږي؟ ځکه حکومتولۍ په خلکو باندې کېږي. داسې چارواکی ماته نه رامعلومیږي چې د حکومت خلکو څخه که ما یادوي، خو د ما ژوند ټول په خلکو کې تېر شوی، د خلکو په منځ کې تېر شوی، او ما هېڅکله داسې نه ده، هېڅکله په تاریخ کې نه ده پېښه شوې. زه په 2 بجو خپلې وظیفې ته تللی یم او په 4 راغلی یم، حتما د شپې تر 8 او 9 بجو پورې په خپله وظیفه کې زه پاتې شوی یم، او ته وخت دغه رسمي وخت زیات ډېر زیات کار مې کړی. نو زه د خپل ولس مابین کې یم او وم به انشاءالله، او د ولس د درد نه ډېر پوره خبر یم. څه درد لري ولس؟ ولس خو فعلا چې جنگونه ختم شوي لله الحمد، فعلا اقتصادي ستونزې لري، اقتصادي ستونزو ته یې باید رسیدګي وکړو، او په سیاسي مستوا باندې ستونزې لرو چې د بین المللي ټولنې سره افغانستان د بین المللي ټولنې د یوه کلي د یوه سالم غړي په حیث تعامل ولري، دې ته به کار کوو. زه فکر کوم دا دوه اولویتونه دي. په افغانستان کې تجارت لري؟
هیچ چیرې تجارت نه لرم. په افغانستان کې تاسو که یو څه اورېدلی وي چې متاسفانه ډېر ضرر به هغه کوم شرکت ته رسېږي، زه په هغه شرکت کې نه سهم مې درلود، نه یې لرم، نه یې ادعا کوم، نه یې اعلانوم، ځکه هغه بل څوک چې خلک دا وایي چې زه ورسره شریک یم، خدای نخواسته هغه ته کله تکلیف پېښ نه شي. هیڅ نوی شراکت نه لرم په هیڅ شرکت کې. په ترکیه کې تجارت لرئ؟ تجارت نه لرم، نه. ما ماموریت کړی، عمر مې په ماموریت کې تیر شوی، ځکه څه لرم ماموریت مې کړی، او کنسلټنسي به کوم، یو مشورتي وظیفه به لرم چې هغه نه وختن فوختن هغه څه چې د ما ضرورت وي ضرورتونه مې رفع کېږي. آیا اوس مهاله مشورتي وظیفه لرئ؟ نن سبا نه لرم، نه. ولکه وغواړم ډېر زر یې شروع کولی شم. ډېر زر څنګه؟ آفرونه راته شته، خلک غواړي چې کار ورسره وکړم. هغه ادارات چې ما په گذشته کې کار ورسره کړی، هغه غواړي چې کار ورسره وکړم. آیا حکومت کې هم؟ نه، حکومت کې اراده نوره نه لرم. ما عرض درته وکړو چې هغه موسسات چې په اول اولس کاله مې ورسره خدمت کړی، هغه شناخت او اعتبار او اعتماد متقابل چې موجود دی، که زه وغواړم کار شروع کول او دا مشاورتي رول ادا کول، په هفتو کې دننه دننه یې کولی شم. ژوند په افغانستان کې اوس څه ډول تیریږي؟ الحمدلله ښه دی، الحمدلله. د خپلو خلکو په مابین کې ډېر لذت دی وړم. وضعیت افغانستان څه ډول دی؟ وضعیت افغانستان شکر دا چې امنیتی حالت بهتره شوی. روزانه د 300 نه 500 جنازې د افغان کور ته نه راځي، او په تابوت جوړونکو باندې به نور ډېر بیربار نشته، او په سلګونو میندې او خویندې نه بورې کېږي، نه کونډې کېږي. او دا چې یو حکومت دی، او داسې نه پېښېږي چې مرکزی حکومت یو والی مقرر کړي او محلي حکومت یې راوشړي، یو قومندان مقرر کړي او محلي حکومت یې راوشړي. نو یو حاکمیت ملي او سرتاسري امنیت لله الحمد اعاده دی، په دې باندې شکر وباسو، خوشحاله یو. حتما بیرون نم چې کله وځئ په دغه ورځو کې چې کابل کې هستئ، لیدلی به وي د سړک پر سره باندې د ماشومانو وضعیت، د میرمنو وضعیت، د نانبایي تر شا د میرمنو وضعیت، د سپینګیري وضعیت. آیا ځان چې په جمهوریت کې د کابینې غړي وئ، اوس مهال ځان څه ډول احساسوئ د دوی په وړاندې؟ د دوی په وړاندې م کاشکې ډېر کار کړی وای، کاشکې موږ د فقر بیخي ورک کړی وای. دا خو د انسان امیدونه دي، اما امیدونه ټول نه برآورده کېږي. کاشکې موږ دا کار کړی شوای، امکانات مو درلودی، ظروف مو درلودی، د وطن وضعیت مو دغسې وای، امنیت سرتاسري امنیت د پخوانه برقرار وای. خو دغه ټول فکتورونه دي چې په غربت او په فقر او په تعلیم او په تحصیل باندې تاثیر ګذار دي. دا خو ټول جامعه خو یو مرکبه پدیده ده، دې ته به په ترکیب کې ګورې، د یوې زاویې نه سړی نشي ورته کتلی. اما دوه لسیزې د کابینې غړي وی، جمهوریت دوه لسیزې افغانستان کې حاکم و، او اوس مهال 90% افغانان هم بیا د فقر یا بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي. اما د یو مسؤول چارواکي په توګه باندې چې پخوا مو دنده ترسره کړې، د خلکو رایه مو له ځان سره درلوده، د هغو د رایې پر اساس باندې د کابینې غړي سوی، اوس مهال څه احساس کوئ؟ احساس د دې کوم چې کاشکې زیات کار شوی وای، تر دې هم زیات شوی، خلک مو زیات مستحق دي. هر څومره چې زیات کار ورته وکړو، د دوی حق دی. ولې ونه شو کار له دې سره چې نړیوالو میلیاردونه ډالر له تاسو سره ول؟ میلیاردونه ډالره جناب بهیر صاحب، د افغانستان د حکومت په اختیار کې قطعا نه و. دا خبر متاسفانه یو تعداد متعصب او مخرب او مخرش انسانان کوي. راځئ دا هم وګورو چې د افغانستان ته د میلیونونه میلیاردونه ډالر چې رال دی، چا په اختیار کې و؟ دا د افغانستان د حکومت په اختیار کې نه و، د افغانستان د رئیس جمهور په اختیار کې نه و، د افغانستان د وزیرانو په اختیار کې نه و. دا پردی پیسې وي، په پردیو لاسونو باندې مصرفې دي. او اوس خو علنا اعلان کوي چې موږ افغانستان ته د آبادۍ دپاره، د افغانستان د جوړولو دپاره نه و تللي، د جنګ دپاره تللي و. له دې سره چې تاسو پرې پوهېدلی چې په پیسې تاسو نه درکول کېږي، به څنګه حاضر وئ چې تاسو کار وکوئ او خلک له د اقتصادي ناخوالو څخه هم نشئ ژغورلی؟ په دې باندې مطمئن وئ چې افغانان سره پیسې نشته؟ بدیل به څه شی وای؟ بدیل که دا وای چې موږ هم تللي وای د وطنه، او دلته د موږ په ځای هم خارجان مقرر وای، حالات به تر دې ښه و. زه فکر کوم ته دې به ډېر بد و. ولې خارجان په تاسو باندې باور نه کوي، تاسو پیسې نه درکولی؟ نه، دوی خپله پالیسي ده. دوه ټرمینالوجي په دې بودیجوي مدیریت کې ډېرې عامې دي، چې آن بجټ دی او آف بجټ دی. که فردن د یو سی آی ډي مرستې موږ وګورو، په افغانستان کې لوړه فیصدي د یو سی آی ډي او د نور مرستو هغه آف بجټ دی. خپله مدیریت کوي، خپله قرارداد کوي، خپله نظارت کوي، خپله مجریان د اجراءاتو خپله دي. زه فکر کوم د دنیا په هیڅ هیواد کې دوی چې د کومک لپاره هغه آن بجټ کومک نه کوي. یعنی د ډونر پالیسی هم باید مد نظر ونیسو. دا نه ده چې افغانستان ظرفیت نه درلود، بېشکه چې افغانستان د جنگ نه راوتلی هیواد و، ظرفیتونه پکې کم و، ولی د ډونر پالیسی هغه خپلې پالیسي ګانې چې د بین المللي کومکونو لپاره دوی لري، هغه هم سړی مد نظر باید. یو څه
افغانانم د خلکو پښتنه د تدازه غوړم لتاس ته خو پښتم کله چې جمهوریت سقوط سه هر چارواکی زنه چې خبره کیږي هر چارواکی چې ټویټ کوي همدغه مسأله مترکی چې افغانستان ته مرستې چې ورکول کیدی هغه حتی پخانی ولسمشرانو ته نه ورکول کیدی کابینې ته نه ورکول کیدی دوی خپل مصرفولې اما همغه جمهوریت په اخره خبره نه مطرح کیدله نن ورځ دا خبره د ځان ته د برات ورکول لپاره کوي سلګونه ځلې مطرح شوې په سلګونه ځلې د ما خبره بوستي وخت د کابینې ټول غړي اوري د وخت رئیس جمهور یې موري دا شکایتونه په سلګونو ځله شوي اما حال یې زموږ سره نه و حال یې د افغانستان د حکومت سره نه و څه مو کولی شوی نظام مو بیا په هماغه وخت کې خپلواک نظام و خپلواک چېرته و نه خپلواک نه و وخت چې ته پیسه دې خپله نه وي پیسه دې خپله نه وي د پیسې د مصرف صلاحیت دې خپل نه وي دغه مدیریت خپل نه وي څنګه ځان ته په اقتصادي لحاظ خپلواک ویلی شي افغانستان اشغال شوی و اشغال خو ټوله دنیا یې ویني چې دلته خارجي قوتونه پراته وو خارجي قوتونو که اشغال دپاره نه وو راغلي چېشت دپاره راغلي او تاسو ویلي چې جهاد مو کړی جهادي څیره یاستئ بلې صاحب څنګه د اشغال تر کرښې لاندې مو بیا په حکومت کې کار کاوه د روسانو د اشغال په وخت کې لله الحمد مجاهد وم په ډېر کم عمر کې د فارمسي د پوهنځي د اول سم محصل وم چې په هجرت مجبور شوی وبخه د دوهم سم په اول سم خلاص کړی و تکمیل کړی مې و تر څو چې لازمه مې بلله چې په جهاد کوم بیا مې لازمه وبلله چې خپل نیمګړي تحصیلات پوره کړم او بیا مې لازمه وبلله چې ټوپک ډېر خلک چلولی شي ولې زه به د ولس د رفا د امورو مدیریت وکم تحصیل مې په مغه رشته کې کړی و هغه څه مې وکړل چې تحصیل مې پکې کړی و ټوپک چلول د ډېرو خلکو زده و هغه څه چې زما زده و هغه د ډېرو نه و زده مو هغه څه کې د ولس خدمت وکړه چې تخصص مې پکې و څه مو وکړل مثلا د اشغال تر تاسو ویلې چې افغانستان اشغال و او تاسو کابینې غړي وئ بله آیا حکومت مو په ټولو چارو کې مستقل و نه د ولس خدمت په ما باندې فرض و د ولس خدمت مې کړی دا چې تر ما نه په لوړه سطح مسؤلیتونه د چا و موږ خپله د ولس په وړاندې مسؤلیت درلود لله الحمد هغه مو پوره سرته رسولی اووله زره مکاتب چې زما په وخت کې یاداشت د اووله زره مکاتب و نن ټول فعال دي الحمدلله یا یو قسمت یا د اقل فعال دي یعنی حکومت دولس جمهوریت په هیڅ ډول باندې په هیڅ چاره کې خپلواک تصمیم نه سوی نیولی هیڅ چاره خو به ډېره زه فکر کوم اضافه ګویي وي چې سړی وایي چې په هیڅ چاره کې څه وړه وړه څه وړه وړه مسایل به و چې په هغه کې به خپلواکي ولې نه اما تر کومې اندازې چې بودیجوي او مالی برخه ده چون زموږ نظام په پردیو مرستو باندې ولاړ و په بیروني مرستو باندې ولاړ و په مالی مدیریت کې موږ خپلواکي نه درلود ځان مقصر اوس ګڼئ چې داسې نظام کوم کار کړی چې په اقتصادي برخه کې په پښو نه وای درېدلی برعکس ځان د ولس خدمتګار او څه مې چې کړي هغه یو ارزښمند عبادت ګڼم ولې خی افغانستان ځان بسیل ته ونه رسېدی افتخار پرې کوم چې زما په وخت کې یو لس نیم میلیونه د افغان بچی نارینه او ښځې یا د تحصیل په جریان کې و یا د فارغ شوي و دا لویه لاسته راوړنه ده زه افتخار پرې کوم اوس مهال په څه کې ګرځئ موټر زرعي لرئ موټر لرم بله زرعي دی د ځینې امنیتي ستونزې وي ضرورت شته چې سړی ټول وایي بله زرعي دی که ډېر علاقه لرې درته ووایم زرعي دی بله اما تاسو وړاندې شعار دا و چې ولس ته خدمت کوي په همدې زرعي موټر کې چې کله بیرون ته د سړک سر ته ووځئ خلکو وضعیت وینئ تاسو خدمتګار کسان په زری موټر کې ګرځي او افغان ولس د نانبای تر شاته یو ډوډۍ ته ولاړ دی قدرمن بهیر صاحب که چیرته زما په دیو موټر باندې د افغان ولس د دغه حالت ته یستل ممکن وي زه به یې اوس تا په اختیار کې درکړم چې خرڅ یې کړو په دې ولس باندې تقسیم کړه یعنی دې ته آماده یم ولې زما په یو موټر باندې د ټول افغان څلوېښت میلیونه انسانانو چې اکثریت یې په فقر کې زندګي کوي د ټولو مشکل نه لي راځئ اساسي حل لارې پیدا کړو زما په موټر باندې د افغانستان معضله نه حل کېږي امنیتي ساتونکي له ځان سره اوس الحمدلله بله د نظام نه مشکور او ممنون یم چې زما امنیتي ستونزو ته نظر کړی هغه چې زما ضرورت دی دومره امنیتي میکانیزم لرم څه امنیتي ستونزه لرې اوس خو د سرپرست حکومت چارواکو خبره ده چې افغانستان کې سر ته سري امنیت دی او تاسو اشاره ورته وکړئ چې امنیت تامین سوی جګړه پای ته رسېږي آیا اړتیا ده چې ساتونکو سره وګرځئ داسې خاص اړتیا خو نشته امیدوار یم چې ډېر زر دغه اوس هم چې څه لرم محدود ډېر زر نور دې ته ضرورت پېښ نه شي آیا امنیتي کسانو او همدارنګه زرعي موټرو کې چې ګرځئ د ولس په منځ کې په دې حالت ګرځېدلی شئ د خلکو تر منځ ورتلی شئ د خلکو له درد څخه خبرېدی شئ هېڅ کله زه دا احساس مې نه دی کړی چې خپل ولس ته ورځم تللی یم او ورځم به خپل ولس ته ورځم بلم پوښتنه همدا ده چې په تاسو په وړاندې باندې د خیالي ښوونځیم د شتون مسئله را مطرح کېږي او زه د یو خبریال په توګه له تاسو څخه غوښتنه کوم چې صادقانه راته جواب راکړئ
د افغانستان کې چې کله تاسو د پوهنې وزیر وي خیالي ښوونځي ولا او کنول بهیر صاحب کې جو اول خو د زړه د تاله درځنه ممنون یم چې د پښتنه دی وکړه دوهم په دې درځنه ممنون یم چې ما ته د فرصت راکړ چې د خبرې مستند در سره وکم مهرباني تا خراته وي صادقانه زه وانت صادقانه بلک در وړاندې شم ستا په حضور کې به اسناد درکم انکار ناپذیر اسناد اسناد امریکې د متحده ایالاتو د حکومت د انکشافي اداره سند چې دوی په رسمي پاڼه باندې نشر دی تاسو ته به یې لینک هم درکړم تاسو یې خپله پرنټ کولی شئ هیوادوال یې پرنټ کولی شئ بین ملي ټولنه کې هر چا سره چې سوال وي هغه یې پرنټ کولی شئ دا اسناد کې اجازه دی وي ستا حضور ته وړاندې کوم مهرباني ځکه چې دا مهمه موضوع ده دا لس صفې سند دی اول د سند خبره در سکم امیدوارم چې ورونه به یې وخت دی شي دوی صفحه دی سیگار یو مکتوب ده یا استعلام دی پوهن وزیر تا نده دی امریکی انکشافی اداره تا لیکلی چه کلا چه پا 2014 کال که اغا جمهوریت چه مخکار پا که کوا دی اغا دوره پای تاوره است ده نوی خلق رال اغا پا پارلمان که ادعا کلیه چه ده ارقام چه ورانده شوی ده دقیق ندی زکه پا ناام نسیمو که مکتبون فعال ندی ده غزه در توایم که جازه دیوی I am writing to request information regarding the reliability of data used by USAID to oversee and fund its education program in Afghanistan. The minister reported that there are no active schools in insecure part of Afghanistan. سوال دا و چې په ناامنو سیمو کې فعال مکتبونه نه وو ولې معاشات ورته ادا کېدل سوال دغه دی متاسفانه مخرش او مخرب فکرونه تنها دغه سوال چې دوی صفحې دی جناب بهیر صاحب دا دوی صفحې سوال ګوري استعلام ګوري ولې دا اته صفحې جواب نه ګوري توجه دې جل کړی شوی جواب څه دی مختصر به یو پاراګراف درته ووایم د افغان میډیا رپورټس اپون ویچ سیګارز انکوایري از بیسډ آر ناټ اکیوریټ دا راپور غلط دی درست Moreover, there is no specific evidence or allegation in this regard that the U.S. assistance funds have been misappropriated. It's سبوت نشته چې د امریکای دغه پیسې به ځای استعمال شوی وي. And we remain confident that education programs are among our most successful programs in Afghanistan. دا د امریکای د حکومت جواب دی. زما جواب نه دی. سیګار د امریکای د حکومت نه توضیحات غوښتي. او دغه توضیحات دي. اما زه متاسف په دې چې زموږ مخربین او مخریشین چې ډېر ضرر یې ورسوه د افغانستان د پوهنې نظام ته د شخصیت کوشۍ دپاره هغوی یو خپل حریف شخصیت وژه اما خبر نه و چې نظام ته یې ضرر ورسوه ما پیشنهاد به یې تانه او د دې رسنۍ نه چې ته نمایندګي دلته کوې د یوې بې پرې رسنۍ پیس دا وي چې په دغه باندې تاسې حقیقت بینانه یو ګزارش جوړ کړئ سوال یې مطرح کړئ جواب یې هم مطرح کړئ وړاندې هم شوي دي حتما دلته یوه مسله ده آیا د پوهنې د وزیر په صفت باندې پرې به خبره وي چې ناامنه سیمو کې ښوونځي تړل شوي که نه دي تړل شوي او د خیالي ښوونځیو د جوړېدو دغه ریښه له کوم ځای څخه رامنځته زه درته وایم څلور نقطې دي چې باید وضاحت پرې ورکړل شي اول جغرافیایي موقعیت د ښوونځیو لکه ما چې هر درته وکړو چې په ناامنه سیمو کې هغه سیمې چې د افغانستان د حکومت تر کنټرول لاندې نه وي د طالبانو تر کنټرول لاندې وي زموږ دا یو تعداد مخربینو هغه سیمې د افغانستان جغرافیه نه بلله ټولو هغو مکاتبو ته چې په هغه سیمو کې وو چې د افغانستان د طالبانو د تسلط لاندې وي دوی هغه ته خیالي مکاتب ویل د افغانستان د پوهنې وزارت او د افغانستان د پوهنې وزیر هېڅکله هغه ته خیالي نه ویل موږ میکانیزم درلود د معارف څخه د دفاع ولسی شوراګانو مو درلودې د هغه ولسی شوراګانو په معلوماتو باندې موږ باور درلود چې هغه ټول فعال دي خیر که سو هز د دولت په کنټرول کې نه ده د طالبانو په کنټرول په تسلط کې ده اما افغان په کې سبق وای او افغان استاد په کې تدریس کوي د جغرافیه بود و دوهم بود متاسفانه د کاغذ چیزو تا حضور ته وړاندې کوم دوی دا توان نه لري چې څوک سوال او جواب واړه واوري که جواب واروي بیا دوی ته د اتهام تړلو د افترا تړلو مجال نه پیدا کیږي عرض مې دا دی چې دې سوال او جواب کې که دواړه ولوستل شي مسله حل ده تا حتی د سوال نه کولی که دواړه دې لوستي وای خو نه مو دې لوستي درېیمه خبره هم درته کوم ډېر عذر غواړم په دې کې به یو شي ته که شفقت وکړي جناب بهیر صاحب توجه وکړي دا یو بل پاراګراف هم درته لولم سیګار وایي په تیرو 15 کالو کې امریکې د افغانستان د تعلیم په سکتور کې
$9 میلیون مصرف کړي، امریکای مصرف کړي، حکومت یې نه دی ورکړي $9 میلیون. همدغه مکتوب وایي بهر صاحب تا ته په قد ښایم دغه $9 میلیون وینېسب. همدغه مکتوب وایي چې د دې نه $15 میلیون خپله امریکای یا د دوی قراردادیانو مصرف کړي، یعنی اووه نوي فیصده د امریکای پیسې د تعلیم په برخه کې خپله امریکایانو یا د دوی قراردادیانو مصرف کړي. تنها $4 میلیون چې 3% تشکیلوي. عرض کوم دغه شفقت وکړئ وایې ګورې، دغه $4 میلیون چې د $9 میلیون 3% تشکیلوي، دا د افغانستان د حکومت په اختیار کې ورکول شوی، دا هم مستقیمه موږ ته نه دي ورکول شوی. دا د بهیر شرکت د بهیر مطبعې 40 میلیونه جلد کتابونه چاپ کړي، پیسې مخامخ امریکایانو ورته ورکړي. هم کمینزاده شیرباز کمینزاده ژوندی دی، هم د شرکت فعال دی. اوس به مو غږ اوري، مهرباني وکړئ پوښتنه ته وکړئ. بس دا دی چې د پوهنې د وزیر په صفات باندې څومره له دغه قضیې څخه خبرې، ولې امریکایان در باندې باور نه کوه چې خپلې قراردادیانو ته پیسې ورکولې، خپلې قراردادیان سره قرارداد کوو، خی تاسو هلته څه ونډه درلوده؟ جناب بهیر صاحب، ځکه یو ځل بیا هم عرض وکړم چې دا د امریکې د متحده ایالاتو پالیسي ده، زه یې نشم بدلولی. په ټوله دنیا کې د هر حکومت سره چې دوی کار کوي، د حکومت طریقه کار نه کوي. هغه کې زه مستثنا نه وم، د امریکې د خارجه پالیسي دغه ده چې چېرته چې دوی کار کوي آف بجټ کار کوي، د خپلو قراردادیانو د لارې کار کوي، نه د حکومتونو د لارې. هغه کې ما اختیار نه درلود. ډېر عذر غواړم، یو بله موضوع لرم، شفقت وکړه. بله موضوع دا ده چې دغه وایي چې د افغانستان په ناامنو سیمو کې دغه خیالي مکاتب وو. که څوک لږ ډیره مدیریتي تجربه ولري، جناب بهیر صاحب، دې ته توجه غواړم، هیڅ چا به نه ویلي چې په کابل کې دا مکاتب خیالي موجود وو، که نه خو په اطرافونو کې وو. ځکه دلته هم وایي چې انسکه عرض مې دا دی، دغه ناامنه سیمې په ولایاتو کې وې، په کابل کې خو نه وې. د پوهنې وزیر په مرکز کې آمر اعطا دی، د ده امر چلیږي، د ده په امضا باندې معاش اجرا کیږي. اما په ولایت کې محلي اداره ده، هلته والی آمر اعطا دی، هلته مستوفی مجری مالی دی. خدای مکړه را داد فرد وکړو، خدای مکړه چې هلته خیالي مکاتب موجود وو، د پوهنې د وزیر په څه کار؟ آمر اعطا خو والی وو، مجری مالی خو مستوفی دی. د پوهنې وزیر وطن په کابل په ټول افغانستان آمر اعطا د ده په امضا باندې معاش اجرا کی، په مرکز کې اجرا کی. خو تاسو تر معلمینو لوس، خو تر پوهنې وزارت پر وړاندې کړي معلمینو ته راته د ښوونځي مسأله د پوهنې وزارت ته مربوط کړه، بعد تاسو ونډه پکې وه. عرض مې دا دی چې والی او ولسوال او رئیس د امنیت او مستوفي او دغه ټوله محلي اداره که په دې پوه وي چې مکتب زما په کلي کې نشته، آیا هغه والی به هغه د معاش لیست امضا کړي؟ او تاسو د پوهنې وزیر و تاسو له محلي ادارو له سیمیزو ارګانونو څخه دا پوښتنه کړې وه؟ زه درته وایم، زه 100% مطمئن وم چې د خیالي مکتب په نامه څه شی نشته. مننه، بس دوام ورکوو، اوس هم لنډه ده، ما بیرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست، بس دوام ورکوو. تاسو اشاره وکړله وردک صاحب چې خیالي ښوونځي په افغانستان کې نه ول، او ومیلې که چیرې وای هم هلته سیمه ییزه اداره وه هغو مسؤول ول. د پوهنې وزیر ولې له خپلو ښوونځیو څخه خبر نه دی چې په اطرافو کې ښوونځي تړل شوي که نه تړل شوي؟ ځکه که ناامنه سیمې وې، خو مسؤلیت تر تاسو راګرځېده چې ښوونځیو څخه باید بخبر شوي وای. اول پوښتنه دا ده چې په ناامنه سیمو کې ښوونځي تر کومې کچه فعال ول؟ بهیر صاحب، یو د فعال او د غیر فعال خبره ده چې څه وخت پاره که جنگ په کومه منطقه کې شدید و کېدای شي د څو ورځو څو میاشتو دپاره به ښوونځی فعاله شوي، ولې لوایح د پوهنې د وزارت امر کوه چې د ښوونځی تاسو مه بندوئ. نن که بنده ده سبا به خلاصه شي، نن که شدت جنگ دی بله ورځ به کم شي. نو اما داسې ښوونځي کېدای شي وي چې کلونه پاتې شوي بیا م داسې ښوونځي قطعا نشته. په هغه معلومات او هغه میکانیزم چې موږ درلود چې هغه د کلونو دپاره بنده پاتې شوي قطعا نشته. د پوهنې د وزیر پاس دا زما مکلفیت و چې آګاهي ولرم، خبر شم چې د خیالي ښوونځی په نامه څه شی نشته. او اجازه راکړئ جناب بهیر صاحب، دغه زه نه وایم، دغه هغه څوک چې ادعای کړی زه د امریکای د حکومت د دوی د پیسو تا ته ثبوت درکوم، هیله مې هم درځنې دا ده چې دا درسره واخله، زه یې رسما تا ته سپارم او توقع مې درځنې دا ده چې په دې باندې کار وکړئ. او دغه خپلو هیوادوالو ته هم وایم چې دغه ما د خپله ځانه نه دی پرنټ کړی، دغه د امریکای د متحده ایالاتو د حکومت د ادارې انکشافي ادارې ویب پاڼه ده، لینک یې هم درسره واخلئ. مننه. بس دا دی چې تاسو ورته اشاره وکړه چې د پوهنې د وزیر په صفت باندې باخبر ښوونځي چا تړل په هغه وخت کې، تاسو څومره باخبره وئ، څومره ښوونځي مو تړل شوي، په کوم ولسوالۍ کې تړل شوي، څه مو کړي دي بیرته خلاصون لپاره؟ بهیر صاحب، د ما عرض به دا وي چې اول خو د ښوونځي چا تړل، جنګ روان و که نه روان و که نه؟
د جنگ دیو طرفه کې کې دوه طرفونه کې خو دوه طرفه به وي کنه په دې کې به وځو څنګه دا توان ولرم د غیر نظامی ملکی کس پایس چې هیڅ نه وای نظامی ابزار مې نه درلودل چې زه پوه شم چې دغه ښوونځی چا وتړله اما حکومت کې د کابینې غړیو د حکومتي چارواکو څخه هم پوښتنه کولی سوای چې به ښوونځي څوک درته تړي آیا تاسو پرې مانې خبر وئ چې ښوونځي چا تړل منظمه پوښتنه مې کړې د دې نه تنها چې په حکومتي چارواکو باندې مې اکتفا کړې ما د هر ښوونځي دپاره د هر ښوونځي اووله زره ښوونځي فعال وو د اووله زره ښوونځیو دپاره اووله زره د معرف د دفاع شوراګانې مو جوړې کړې وي چې په هغه کې علما کرام وو په هغه کې قومي متنفذین وو په هغه کې د معلمینو نمایندګان وو په هغه کې د متعلمینو د والدینو نمایندګان وو د ټولو نه روز ماهوار موږ معلومات اخست د هغه نه وروسته مو اجازه ورکړې ده چې د ښوونځی فعال شي اکمال شي داسې تاسو به خبره وئ چې تاسو اشاره وکړه کېدای سي میاشت هم په داسې ښوونځي تېرې شوي وي چتلل سی وی وی bale او ماشونه مهمه اجرا کول اي ماشونه تر معلمین رسیدل پدې باندې باورمند وای که باورمند نه وای د دوه میاشت ماش مونې اجرا کاوه باور مو درلو چې ماش رسیدلای بالکل مو باور درلو دا یعنی دا صرف فقط خیالی د مخرب او مخرش او انسانانو په ذهن کې موجود خیالی مکاتب ګورم په عمل کې خیالی مکاتب نه سمره کوونځي تاسو په وخت کې تلل سی وی چا تللی و د زرو په شاوخه کې کوونځي به دا عدد به کارته پورته کړه ولله زره ښوونځي دي او لوی افغانستان دی څلور سوه ولسوالۍ دي د علاقهدارو په شمول څلور دېرش ولایته دي په دې کې دا حالت تغییر او تبدیل کېده روزانه تقریبا جنګ روان و مسلسل جنګ روان و بې وقفې جنګ روان و نو دا کله داسې پېښېدای شي یو مکتب دوې میاشتې بند پاتې شو درې میاشتې به بند پاتې شو بیا د ولسي ملاتړ د ولسي د معارف د دفاع د ولسي شوراګانو د مداخلې په نتیجه کې بېرته خلاص شوي د حکومت له لوري چې تاسو د کابینې غړي وای تاسو اشاره وکړه چې جګړه کوه تاسو نه معلومه چې کوم اړخ ښوونځی تړي آیا حکومت جمهوریت هم ښوونځي تړل ثبوت چې ونه لرم د خبره به ډېره بې ځایه وي چې قومي ولې دا نه شم ویلی چې که ته د مانه تلاش کوې چې دا خبر واخلې چې ټول طالبانو تړل ولې نورې پدیدې هم دلته وي چې څوک هدف مو له نورو پدیدو څوک دی ډیر کسان په دې دولت کې متاسفانه د جنگ په نتیجه کې وخت چې کنټرول زو ته ګورو چې وساحه د حکومت په کنټرول کې ده وساحه د طالبانو په کنټرول کې ده وساحه به مابینی وي یعنی نور لاسونه بیرونی حکومتي کړي بیرونی او درونی لاسونه هم موجود و چې د متاسفانه په مخربو کارونو کې لاس درلو آیا کله مو چې د کابینې غړي وایي ته همغه تاسو اشاره وکړه کور دننه کړی یم وې پوښتنه مو کړې ده د حکومتي چارواکو سره مو بحث پرې کړی دی چې د کورنۍ کړی ولې د ښوونځي مانې کېږي ولې ښوونځي تړي ولې د افغانانو د تحصیل حق ډېر ځله داسې پېښه شوې ده چې د یوې ښوونځی نه زموږ د دفاع او د داخلي وزارت مسؤلینو د سنګر استفاده کړې په کراتو مراتو د خبره په کابینه کې ما کړې رئیس جمهور ته مې شکایت کړی د رئیس جمهور د مداخلې په نتیجه کې هغه ځای بېرته پرېښودل شوی په ښوونځی بدل شوی سنګر ته لرې شوی ولې نه دغسې قصې ټولې شوې حکومت کې هم دننه کابینه کې تاسو غږ نه اورېدل که د تر دې کچې پورې چې د غږ اورېدل یوه خبره ده توان لرل بله خبره ده څنګه د حکومت غړي وای هغه هم د حکومت غړي و هغه هم د کابینې غړي ول څنګه ستاسو د کابینې غړي وای په خارجي قوتونو د عمدتا خارجي قوتونه په دې کې و کده زموږ د وزارت دفاع او د داخلي تر شا خارجي قوتونه و د خارجي قوتونو باندې زموږ چیرته زور است ول خارجي قوتونو څخه غوښتنه کوي په کراته باندې جلسې کې د پکراته باندې لیدنه تر سره کړي ول غوښتنه کوي چې ښوونځي کې پوسټې مې جوړوي ډېره مو کړې په بعضو کې نتیجه ورکړې بعضو کې نه ده ورکړې ډېر تلاش مو کړې نن ورځ سه بیا افغانان تحصیل نه لري بې سواده پاتې دي ځان مقصر ګڼي ما زه انسان په څه مکلف دی ليس الا الانسان الا ما سعى وخت پروردگار عالم چې درته ویته خپل تلاش وکه پروردگار عالم د نتایجو واک ورسره دی د نتایجو صلاحیت ورسره دی انسان سره نشته زه په خپل تلاش کې هیڅ کله ځان مکلف نه ګڼم پوره تلاش میکړم افغانان چې لزکړه به ورخې دي څنګه مونږ د تلاشونو هڅه دغه هڅه نتیجه نه ورکړي کله چې اجازه راکړي جناب بهیر سب چې راځي د اعلی حضرت ظاهر شاه خان وخت ولار شو کنه تزرو کم مکاتب په افغانستان کې ډیر آرامي وطن ویښ کاله آیا هر افغان ته تحصیل رسیدل نه و اجازه راکړه نه هلته رسیدل و نه زموږ په دوره کې ورسېدل نه به په آینده شل دیر شو کالونو کې ورسی دا ولې خشوار ورکاو چې د خلکو تر کونونو زکړه به هیر رسوي پلان مو دا و چې رسولم تلاش مو دا و اراده مو دا و عزم مو دا و تصمیم مو دا و او په دې لار کې ډیر پیشرفتونه مو وکړل ډیر زیات سلفی صد نه یو رسیدلی ولې ډیر پیشرفت کړه زه که اجازه راکې چې د یو میلیون ټیټ
تعداد متعلمین او یو لسنیم میلیون ته رسو خدا عادت خو هیڅ کله اسکل تاسو نه یادوي اما ډیرایم فقط دا یادوي چې کداش د 15 میلیون په شاوخوا کې د مکتب د عمر نجونه والکان بو ټول ته نه دی رسیدلی کداش سل پیسه باسي واده شوی نه دی ولې دا هیڅ کله یادوي چې 15 یو لسنیم میلیون انسانانو ته تعلیم ورسیدل ولې خو نړیواله مرسته تر ډیر سره د خلکو ته هم دا و چې باید افغانانو ته تحصیل ګوډ ګوډ ته ورسی نړۍ ګوره د نړۍ پیشرفته هیوادونه کته وګوري بهیر صاحب په لس کاله او په 15 کاله کې ټول سل فیصده د هغو اتباع باسواده شوي نه دي دا یوه ډېره زمانګیره پروسه ده که امریکا وګوري 300 کاله یې په دې لاره کې تیر کړي ممکن د 300 کاله وروسته نه هغه ځای دا کولی شي چې زما ټول نفوس سل فیصده اتباع باسواده نه دی ټولې یعنی د دنیا ډیر پیشرفته ملکونه ته وګورئ سل فیصده نفوس یې باسواده نه دی نه جنګ شته پکې نه غربت شته نه فقر شته اما زه ورته فقیر وطن یو زه ورته جنګ ځپلی وطن یو څلور څلوېښت کاله جنګ روان دی زما ستا په وطن کې څنګه دا ادعا کولی شو چې موږ سل فیصده نفوس دی باسواده شي او ټول د ښوونځي د عمر هلکان او جنکیان دی تحصیل ترلاسه کړي دا خو یوه ادعا ده چې سړی په ذهن کې خوب خو لیدای شي ولې عملي کېدل یې اسانه نه دي یو څه چې ځان کړی چې تاسو هم لیدلې وي او افغانان هم دي شاهدان دي ډیری راپورونه هم په دې باندې خپاره شول ښوونځیو کې ودانۍ نه وي له دې سره چې د ودانۍ خبرې مطرح کړي فرش ورته نه وه چې ماشومان زده کوونکي په هغه فرش باندې ناست وای قلم او کتابچه نه درلوده چې هغوی ته قلم باندې لیکل کړی وای کتابچه ورسره چې په هغې باندې ځان ته نوټ لیکلی وای په خیمه کې درس ویلې خیمه یې ورته باران او همدارنګه لمر وهلې وه هیڅ ورته نه ول کله داسې سیمې هم وې چې کله به باران او لمر و هغه صنف په رخصت کېده د پوهنې د وزیر په توګه باندې هغو خلکو ته مو ځواب څه دی زه به دا سوال که دغسې وکړم ته یو ډېر تعلیم یافته انسان یې او ښه معاش هم لرې ښه معاش هم لرې یې د خپلې کورنۍ ټولې ستونزې دې حل کړې تر اوسه تر ډېره حده پورې نه دي دې حل کړې کور د کرایه دی دا اوس د کور کرایه دی خو نه دی دی جوړ کړی که نه عرض مې دا دی خو زه ورته بیا فرق کوو تاسو د کابینې غړي وایي د حکومت کې مو کار کوه حکومت مو هم نړیوالې مرستې درلودی زه یو خبریال یم او تر دې کچې پورې چې ما ته مسؤلیت د کورنۍ راجه کېږي هغه مې خپله ادا کړی خو ستاز کېدای شي یو میلیون چنده به زما مسؤلیت وه که نه یو میلیون چنده په دې چې د یو میلیون انسانانو سره مې سری کار وه ستا د یو انسان ته یو کور سره سری کار دی خیر د بحث شخصي کوو نه عرض مې دا دی پوښتنې ډېرې داسې خیالي پوښتنې دي او یو ارمان ارمانی در باندې په همدغه خلکو غوښتنې دي ارمانی پوښتنې دي ارمانی پوښتنې دي زه خلکو ته هم د ځواب وایم تا نه وایم ارمانی پوښتنې دي یو خرمان دی چې په یو څلور ساعتو کې دنیا ګولی گلزار شي خو بیا کله که عمل ته ور وړاندې شي په څلور ساعتو کې دنیا ګولی گلزار کی نه تلاش شوی اوس هم ادامه لري زه ورته به یې شاهدان وو که زندګي باقي وه زه ورته به یې شاهدان وو چې دې نه وروسته څه کېږي د په خپل مسؤلیت په وخت کې کتابونه کتابچې قلمونه تر زدهکړیالانو په پوره توګه باندې رسولي څومره مو چې وس و څومره مو چې توان و څومره مو چې امکانات و څومره فیصدي د بودیجې د دولت چې تعلیم ته اختصاص شوی وه هغه مو کړي نړیواله تمرکز هم د پوهنې په ډګر ډېر و مګر داسې خو نه و چې ټول سل فیصده و ما یوولس زره مکاتب په خپله دوره کې یوولس زره مکاتب جوړ شوي اما اوولس زره نه دي جوړ شوي اوولس زره امکان یې نه و یوولس زره جوړ شوي یوولس زره هم لویه خبره ده ودانۍ چې اوسمهال ښوونځي نه لري بیا څنګه کېږي د دې مسؤول خو به یو الله تعالی وي د دې سلام مسؤلیت تاسو سره و د پوهنې وزیر وي هیڅ کله د مسؤلیت موږ ته چا نه دی راکړی چې زه د په یوه کال کې ټول افغانستان ته کلونه کلونه مسؤلیت در په غاړه و د پوهنې د وزارت مسؤلیت را په غاړه و چې هغه څه چې امکانات دي د امکاناتو په چوکاټ کې زه خدمت وکم د امکاناتو نه بیرون یې نشم آیا فساد یعنې د سوی معرف کې داسې فساد چې مقام د وزارت به باندې خبر وي او مقام د وزارت اقدام نه کړی داسې فساد نه شي ولی درې لکه مامورین د وزارت معارف په چوکاټ کې کار کوو او جرم فردي عمل دی که شوی وي الله تعالی ته به معلوم وي هغه فردي عمل دی سیستماتیک فساد چې دغو نه د آخر نه تر سر پورې ټول پکې داخل وو هرګز نه په کلکه اراده وم داشې چلنجوم یم چې که چا دا پیدا کړه زه مسؤول یم ولې د درې لکه کسانو څخه باخبره نه وي من حیث ته مسؤول په توګه باندې څه فساد کوي نه کوي د توان په اندازه ولې نه یو هغه سیستمونه چې موږ درلودله دغو نه خامخا خبر وو اما دغه نن څلوېښت میلیونه نفوس دی که نه موږ خو د امیرالمؤمنین یا د رئیس جمهور نه دا توقع کولی نه شو چې څلور میلیونه انسانانو نه د شپه ورځی خبرې کولی شو که ووایي چې بله بیا خو دا ډېره خیالي خبره ده که نه دا خو واقعي خبر نه ده په واقعیت ولاړه خبر نه ده انسان خپل تلاش کوي ولې په دې ملک کې په هر هیواد کې چې څومره اتباع دي د هغه هیواد مشر یا د هغه وزارت مسؤول ټولو ته رسیدګي نه شي کولی د خلکو کله چې د خلکو رایم را ټولوله
خو ډیره شعارونه په حکومت کې ورکول کېدل او د هغو حکومتونو د کابینې غړي هم وای ولې بیا خدمت تر دې کچه پورې وه. کله چې رایه راټولېدله شعارونه ډېر تیز تیز ورکول کېدل، د خلکو له زړه څخه ورتلی، د خلکو د زړه درد مورد، کله چې څوکۍ ترلاسه کړی خلک فراموش کېدل یا لایت وتل. دا شعار تر عمل پورې په ټوله دنیا کې فرق لري. زموږ په نظام کې هم فرق درلود، نن به هم لري، سبا به هم لري، چې څه چې وایو ټول نه عملي کېږي. تاسو په خپله شعار څه ورکړی عمل مو کړی؟ ما تلاش کړی، بالکل مې تلاش کړی. څومره شعار عملي کړی؟ دومره مې شعار عملي کړی چې د پوهنې وزارت یوه طلایي دوره وه. په هغه وخت کې هغه دوره مخکې هم نه وه تکرار شوې، خدای تعالی دې بیا راولي، ولې آسانه نه ده چې به تکرار شي. ما خپل تلاش کړی او انشاءالله چې ته خپل مطلوب هدف نه لوړ تللی یم. مطلوب مو څه شی و؟ مطلوب هغه چې هغه پلان چې سړی ځان ته جوړوي که نه، له هغه نه لوړ تللی یې؟ د هغه نه لوړ تللی. اما کلي او بانډو کې ښوونځي تعمیر نه لري، ماشومان کتابچه او قلم نه لري. پلان هېڅکله دا نه دی چې د افغانستان په څلوېښت زره بانډو کې دی په یوه کال کې مقاطع. اما د څلور دېرش ولایتونو لپاره د پوهنې وزارت مسؤلیت درلود چې دا خدمات کړي وای. د عرض مې دا دی چې پلان څلوېښت زره کلیو ته په یوه ورځ نه رسېږي، څلور سوه ولسوالیو ته هم نه رسېږي. څه چې ممکن وغه شوي هغه شوي، هغه کم نه دي. د پیسو د هایفومایل تورونه هم پر تاسو باندې ول؟ بله، ما اورېدلی نه دي، اما اجازه راکړئ چې دا لږ واضح کړم. په معارف کې پیسې نه وې، لکه څنګه چې معلم فقیر دی په دې جامعه کې، همدغسې وزارت فقیر وه. لکه څنګه چې معلم فقیر دی، نظر نورو مامورینو ته معاش کم دی، همدغسې وزارت فقیر وه. په هغه وزارت کې پیسې نه وې، نه زما په وخت کې وې، نه زما نه پخوا وې، نه زما نه وروسته شته، او نه به په آینده کې وي. پیسې په دې وطن کې، اجازه راکړه، پیسې په دې وطن کې په جنگ کې وې. جنګیالیو پیسې پیدا کولې، ډالر د ناټو او د امریکا د عسکرو په بورډ پسې روان و. هغه چا پیسې پیدا کړي چې په جنگ کې دخیل و. په دوهم قدم کې که لږ او ډېرې پیسې پیدا شوې، هغلته چې عواید موجود و. په معارف کې څه عواید و؟ په معارف کې جنگ نه و، په معارف کې عسکري بورډ نه و، د ناټو بورډ نه و، د امریکایي بورډ نه و، عواید مو نه درلودل. معارف کې 93% بودیجه د معارف، هم زما په وخت کې، هم نن، هم به سبا وي، هغه د معلمینو او د کارمندانو معاشونه و. ته جناب بهیر صاحب، که یوه میاشت لس روپۍ ستا په معاش کې کمې شي، آیا ته پرې خبرېږې که نه خبرېږې؟ او پوښتنه به یې کوې. همدغه رقم که د معلم او یا د معارف د کارمند معاش نه خدای مکړه څوک تصمیم ونیسي چې غلا وکړي، ممکنه نه ده، هېڅ امکان نه لري. د ښوونکي چې شپه ورځ تختې پر سر باندې شاګرد ته د زده کړې بهیر مخته وړي، معاش یې شپږ زره افغانۍ پورې وه او مسؤلینو تر لکونو زیاته پیسې اخیستې، ولې انډول برابر نه شو؟ دغه انډول خو ډېر تلاش مو وکړه چې د انډول برابر شي، اما کله چې یو انسان دولتي مکلفیتونه او مسؤلیتونه ورته وړاندې شي، بودیجه ورته وړاندې شي، عواید هم ورته وړاندې شي. دغه ستا عواید دي، دغه ستا بودیجه ده. هلته ته نشې کولی چې د هېواد 50% بودیجه را واخلې معارف ته یې تخصیص کړي، هلته به ناچاره یې نور اولویتونه به هم په نظر کې نیسي. د معارف تر څنګ د سربراه د مملکت او د مسؤلونو د مملکت هلته نور اولویتونه موجود دي، ناچاره یې چې د اولویتونو په مابین کې خپل امکانات تقسیم کړي. د پوهنې وزارت لپاره اولویت څه و ستاسو په وخت کې؟ د پوهانو لپاره اولویت دا و چې کیفیت تعلیم ښه شي، کمیت تعلیم ښه شي. بیرون د مکتب نه څوک پاتې نه شي، البته تدریجي، او د کیفیت کې کتاب ورته ورسیږي، کتابچه ورته ورسیږي، ماحول تعلیمي ورته ورسیږي، ښه معلم ورته ورسیږي، د معلم ظرفیت لوړ شي. دغه ټول اولویتونه و. کیفیت څومره ښه شوی و؟ کیفیت ډېر ښه شوی و، ډېر فرق کړی و. داسې وضعیت هم حاکم و په ټولنه کې چې ښوونځي ته کتابونه نه رسول کېدل، ولې په بازار کې هماغه کتابونه خرڅېدل، چا کول دا کار؟ آیا خبر وی؟ بله بله، خبر وم، تحقیقات مو کړي، نه مو دې پیدا کړي، نه مو دې پیدا کړي چې د وزارت معارف په پیسو باندې چاپ شوی کتاب په بازار کې موږ موندلی وي. ولې خلکو کتابونه چاپول؟ ځکه هر چا ته کتاب نه رسېده، کتابونه یې چاپول، کېدای شي په هغه مطبعه کې به چاپ شوي، اما موږ داسې کتاب نه دی پیدا کړی چې هغه د معارف په پیسو باندې چاپ شوی وي او بازار ته عرضه شوی. ولې نه رسېدل کتابونه تر زده کوونکو پورې؟ عرض مې دا دی چې ټولو ته خو اکمالات کېدل، اما 100% اکمالات نه دي شوي، ورته ممکنه نه ده، ټولو ته نه رسېږي. خو نیمګړتیاوې تر ډېره خو نیمګړتیاوې څوک وایي چې نشته؟ نیمګړتیاوې پرون هم وې، نن هم شته، سبا به هم. خو مقصر هم یاستئ که نیمګړتیاوې مقصر یاستئ؟ موږ تاسو ټول ملت مقصر یو. ملت څه کړي؟ ملت تاسو ته رایه درکړه، د حکومتونه هم رامنځته کړه، د کابینې غړي سوی، خدمات مو څه ډول شو؟ څومره سهم چې د افغانستان په تخریش کې، د افغانستان په تخریب کې
غیر حکومتی ادارو کړي اجازه را کوي چې نور یو مشخصه نه کوم د خبر ته حکومتي ادارو کم نه دي بلکې که زیات ولس باید پوسی د غیداری تخریبي چې تخریب کاوه اجازه نه کوله څوک ولس باید په دې پوسی چې د مطبوعاتو د ازادۍ ته نامه لاندې کوم کنزلې کوم تخریش کومه بې عزتي د وطن نه کېده ولې کوله چا کوله هدف مو څوک دی مطبوعاتو مسؤلینو کوله دروغ یې ویل دروغ پراګنی یې کوله رسنۍ مسؤلیت دا دی چې یو راپور د منبع په اساس باندې راپور جوړوي تېره ورځ ما سره افغانستان انټرنیشنل مصاحبه وکړه کنه وایي که تا ما اورېدلی دغه کاغذ یې په مخ کې پروت دی دغه کاغذ یې دروغ ویله ما غږ پرې وکړو چې وخورې دغه څه شی چې ته لوانې غلط یې لوانې دا عمدي وعده دا دروغ که په نافهمۍ زه د هغو نمایندګي د دغې په رقم زه تا ته په زرګونو مثالونه وړاندې کوم ولې رسنۍ ته منبع مهمه ده اطلاعات له سرچینې څخه اخیستل کېږي په هغه باندې راپور جوړوي افغانستان په عقب ماندګۍ کې تنها حکومتونه د وخت مسؤول نه دي په هغه کې ډېر خلک مسؤول دي خو تا ډېره تاسو ته راګرځي ځکه مقامات وایي د مقاماتو نه به دغه چې پوښتنه کوي چې ورته ورکړی دی وي که تا لس روپۍ ورکړی د لس روپۍ پوښتنه به ته کوې که د لس روپۍ ورکړی وي د یو میلیون پوښتنه نه شې ته کولی څه چې امکانات و د خلکو څخه چې د رایې راټولېدو مسله مطرح کېده هلته دغه مسله نه مطرح کېده هلته شعار ورکول کېده هلته م خدماتو خبره کوله ولې کله چې کابینې ته تللی حکومتونه م جوړو ولې م دا کار نه کاوه اول خو که اجازه راکړې چې دا لکه تصحیح کړم چې حکومت هېڅکله رایه نه ده راټوله کړې دلته په افغانستان کې صدارتی او پارلمانی مکس نظام و تنها قوه مقننه رای اخلی او تنها رئیس جمهور انتخابی و وزیران هیچ کل انتخابی نو خو وزیران کل چه رای راخستال رئیس جمهور تاکر کده اگه کابینه زانتا تاکلا بیان ده خلق درای مسئله را مطرح کنه ده خلق درای مسئله را مطرح کنه تر کوم په کوم حکومت کې چموخ کار کړي حتی رئیس جمهور یعنی دا ځای ادعا کولای شم چې تخپل توان اضافه تلاش کړي بل دا که چیرې عدالت پلی سي ستاسو په وړاندې باندې هم تورونه دي محکمې ته د ځواب ویلو لپاره حاضر یې چې خلکو په وړاندې ځواب وایي اول خو د تورونه متاسفانه بهیر صاحب یا خوشبختانه ډېر خیالي دي د مخربو او مغرضو او مریضانو په اذهانو کې دي د کاغذ په مخ نشته که اجازه راکړئ دغه مخرب مریض ستاسو وایي هدف مو څوک دی هغه څوک مې هدف دی چې دغه خبرې کوي څوک دي دا خبر چا کړي ته ما اورېزه یې ماروم عرض مې دا دی د دوسیه یادوي که نه اوس تا هم یاده که زه درته وم نشته کمه ده دوسیه ولی بس هم داده چې د خلکو خبره داده عرض مې دادی د خلکو پیغام تر تاسو خلک چې په واقعیتونو باندې ولاړه خبره نه کوي کنه په واقع دا وایي خبر شو کنه خو محکمه ته حاضر یې چې په ځواب وایي سلفي صد حاضر یم زار درته دا کوم چې ما په وړاندې لله الحمد نه دوسیه شته او نه ادعا د مریض خلکو شته هیڅ نه کاغذ مخ مخ باندې نشته په اتو کالو کې ډېر خلکو کوشش وکړه اته کاله په خاطر د معرف وزیر وم اته کاله تلاشونه شوي دي چې یو شی پیدا کړي لله الحمد خدای نه راضي یم چا څه نه دي پیدا کړي نه دوسیه شته او نه مې لیدلی حکومتي چارواکو مریضانو تاسو یادوئ هغه هدف ملا مغوره چې غوښتلې په دغه اتو کلو کله تاسو په وړاندې باندې څه راپیدا کړي هر هغه چا چې د وطن پر خلاف یو ډېر باعزته نهاد یې بدنامه وه ډېر باعزته نهاد هغه زه مخرب او مخرش بولم د خپل حریف د ټکولو دپاره د خپل حریف د شخصیت کوشۍ دپاره یو نظام یې بدنامه وه هغه زه مخرب او مخرش بولم ولې په جمهوریت کې یو بل دا و کله به چې وزیر له وزارت څخه لاړه بل وزیر یا سرپرست به چې راغی هغه ډېرې خبرې کولې د فساد خبرې کولې څه فساد په معارف کې سوی دی تر کومې کچې پورې خو کاشکې یو خوی ثبوت کړی وای کاشکې تا ته اوس یو کاغذ درکړ لکه زه چې درته وایم چې نشته زه خو ثبوت درکوم او ثبوت زما نه دی د یوې رسمي معتبرې دولتي موسسې درکړم کاشکې هغه خو هم یو ثبوت درته وړاندې کړی وای یعنی په هیڅ معنا نه فساد تاسو نه منئ په معرف کې سوی هغه فساد سیستماتیک فساد چې په هغه کې مقام د وزارت خبر وي اجراءات نه وکړي دا زره دوام په کلکه د هدف مقام نه لري ټول وزارت دی ځکه راس کې تاسو درته وایم هغه فساد چې وزارت په خبر وي او جلوګیری نه وکړي مخه نه ونیول شي اس شای نشته انفرادي پټ یو شی کوي نه به په خبر شوی وي به ولا بنوي ولا نه خبر شوی انفرادي مځکه ته د معرف په که ریاست کې څوک پیسې لی او مراجعه کوونکي څخه اخلي او تاسو نه خبرېږئ څنګه وزارت کولی شئ تنو الله عالم الغیب دی انسان نه دی ما غیب نه درلود څه چې انساني توان و هغه مو په کار اچولی په هغه کې مو څه چې پیدا کړي اجراءات مو کړي چې مو نه دي پیدا کړي نه مو دي پیدا کړي مننه بس له دې څخه راوځو پر دې باندې بحث وکړو چې سیاسونو سره په اړیکه کې یاستئ بله د دې تعداد سره خو په اړیکه کې یم بله انقره کې څه تېرېدل ترکیه کې په ټوله کې څه تېرېدل په ترکیه کې خو داسې خاص نور څه نه دي تیر شوي
یو مجلس وشا کنه د ښاغلی عبدالرشید دوستم په کور کې چې یو تعداد خلک البته په هیڅ صورت نماینده کتله نه و په هیڅ صورت بلکې یوه ډېره محدوده ډېره محدوده کړی سره راټوله وه او هغه د جنګ طرفداري وکړه په افغانستان کې جنګ یې تایید کړه هغه څوک چې د دې نظام په مقابل کې جنګ کوي د هغه حمایت یې وکړه او زموږ د مخالفت سره مخامخ شوه څوک دغه کسان نومونه اخیستلی شئ ټول راته معلوم نه دي ولې یو تعداد چې موږ غوښتل یو تعداد چې اوس زما آواز به اوري موږ تلاش وکړه چې په دې غونډه کې څوک برخه وانخلي ځکه پوهېدم چې دا د جنګ نغاره ډنګوي او موږ د جنګ نغاره نه ډنګوو موږ د سولې نغاره ډنګوو هغه کسان چې دا کار ته ورتلل بلې د یو زیات شمېر سره زه په تماس کې وم لله الحمد یو زیات شمېر چې دعوت شوی و اشتراک یې ونه کړ پکې اما نمونه یې مناسب نه بولم چې واخلي کوربه هېواد رول څومره و ګمان کوم نه وه پکې یو د ډېرو محترمو ګډون کوونکو څخه چې نوم به یې مناسب نه وي وایخلم ځکه خدای مکړه بیا څه ستونزه ورته پیدا نه شي هغه ماته وی چې د ښاغلي عبدالرشید دوستم په کور کې چې د مجلس و ټوله شپه وشوه او دوه درې ځلې ښاغلي عبدالرشید دوستم دا اشاره وکړه چې ګورئ د خبرو سره ملګ احتیاط کوئ مبادا داسې خبره وشي چې به د ترکیې حکومت پرې باندې خفه شي که نه دا زه برداشت مې دادی اورېدلې مې نه دي برداشت مې دادی چې د ترکیې هېواد کاملا د دې سره په توافق کې نه و دا اجازه به یې ورکړې وي چې غونډه وکړي خو دا اجازه هم نه ده ورکړې چې د دې ځای نه زما د ملک نه د جنګ اعلان وکړي د شورای مقاومت چې هلته په ترکیه کې سیاسونه راټولېدل له هغه شورا د جوړېدو خبره مطرح کېده د ټولو پیغام څه و چې دغه شورا کې غړي د ټولو د جنګ پیغام درلود پرېکړه لیک یې د جنګ پیغام و نور خو زه د مابینه نه یم خبر خو موږ خو پرېکړه لیک باندې حساب کوو او پرېکړه لیک خو نه مانا یې دا ده چې ټول به د موافق و هغه د جنګ اعلان و یعنی نه غواړي چې نمونې افغان ولس ته واخلئ مناسبه یې نه بولم نه زه فکر نه کوم چې پټه وي د افغان ولس نه فکر نه کوم چې ریاست یې چا کوه آنلاین ریاست یې چا کوه او د چا په کور کې وه چا اشتراک پکې وکړه د کور نوم خو مواخیست زم تلا تر اوسه په دې نه پوهېږم چې د دې جرګې یا د دې شورا ریاست څوک یې څوک یې پرلیکه باندې و څوک یې ګډون کوونکی و نو افغان ولس باندې ته که وضاحت ورکړئ ټولو نه واقعا زه نه یم خبر ځکه زه ګډون کوونکی نه وم خو په انقره کې وایي حتما مو ورسره نه وم په انقره کې زه په استانبول کې وم خو ترکیه کې وي په ټوله کې ترکیه کې وم بلې اما د ټولو لیست راسره نشته بل دا ده چې سیاسون چې افغانستان ته راستنېږي ستاسو نظر په وړاندې څه دی زه بالکل هرکلی ورته وایم افغان په خپله خاوره کې ښه ښکارېږي په خپله ځاله کې ښه ښکارېږي په خپل کور کې ښه ښکارېږي او د کور په خپل افغان باندې ښه ښکارېږي زه بالکل هرکلی ورته وایم خدای دې راولي هرکله دې راشي فضا د سیاسون لپاره په افغانستان کې څه ډول ده راځئ چې په خپل حضور په خپل عمل کرد باندې د فضا جوړه کړو فضا مثبته بولم منفي نه ګڼم ولې په خپله کسره یوځای شو په خپل حضور باندې په خپل عمل کرد باندې ولو که ډېر وړوکی سهمګیري وي په خپله سهمګیرۍ باندې کومه ستونزه وي حلولی شو د جبهې مقاومت په نوم باندې چې جګړه یا د جګړې خبرې کېږي تاسو نظر څه دی زه د جګړې پلوی نه یم او جګړه د حل لاره په صورت قطع نه بولم احمد مسعود څه ډول دی ما تر اوسه نه دی لیدلی مخامخ اما یو ځوان دی او د ښې کورنۍ نه دی بعد مې تر اوسه نه دی اورېدلی خدای دې د ښو توفیق ورکړي الله تعالی دې وکړي چې د خپلې انرژي او د خپلې ځوانۍ نه د افغانستان د جوړولو په افغانستان کې د سولې او د ثبات لپاره کار وکړي اوس مهال چې کومه کړنلاره مخکې نیولې څه ډول دی ډېر ته خبر نه یم چې دا څه کوي او څه نه کوي نه یم ته خبر اما ورته مشوره به مې دا وي چې د خپلې ځوانۍ د خپل عمر د خپلې انرژۍ نه د خپل تحصیل نه په افغانستان کې د امن راوستو د اتفاق او اتحاد موږ د همدغه لپاره کار کوو زه چې راغلی یم تر ټولو لوی تلاش به مې دا وي چې په دې وطن کې اتفاق او اتحاد او ورورولي راولم امیدوار یم دویم همدغه کار وکړي جمهوریت ولې سقوط شو د جمهوریت د سقوط خو زه فکر کوم په دې باندې ډېرې زیاتې خبرې شوې جناب بهیر تاسو لیدلوری څه دی که په لنډو ټکو کې راته ووایئ په لنډو ټکو کې خو خپله د جمهوریت دته د چای چې واده دومه دوره د ډاکټر صاحب اشرف غني د انتخاباتو زه دې ته جمهوریت څه کنه وایم چې په جمهوري اصولو نه ولاړ د جمهوریت په لاره نه ولاړ په جمهوري لارو باندې رانغی جمهوري لاره د مثال په ډول انتخابات دي که نه شعار د انتخاباتو هغه چېش انتخاباتو هغه انتخاباتو چې څلویښت میلیونه انسانانو څخه تر میلیون کمې رایه استعمال شي هغه خو انتخابات نه و بنان تولید یې هم زه جمهوریت نه بولم ډېر لوی فکتورونه پکې دخیل و یو دغه و چې دوی یو داسې انتخابات وکړل چې فضا قطعا جوړه نه وه یو جعلي انتخابات و که هغه جعلي انتخاباتو په نتیجه کې رامنځته شوی یوه ډلګۍ دغو ته جمهوریت وایي خو زه نه ورته وایم د سولې په وړاندې باندې څوک خنډ ول
د سولې په وړاندې باندې همدغه د جمهوریت پرس کې چې چا قرار درلود دغه خنډ و. مشخصا مناسب یم نه بولم چې نمونه واخلم، خو پرس کې چې څوک ټول دخیل و، ځکه تاسو کار کړی و او اطلاعات کړی سي له افغان ولس څخه تاسو ته تر ډېره تاسو ته د سره وي څوک په وړاندې ځواب ویونکي مقصر ول تر ټولو لوی مقصر خو یې درجه یک مسؤول و. څوک د جمهوریت درجه یک مسؤول و؟ هدف مو پخانی ولسمشر اشرف غنی، ولسمشر اشرف غنی مسؤول و. جمع د دې ډله وټپله، د یو کچن کابینټ درلود، ټول حکومت هم نه متحموم، ولې د سره چې کوم کچن کابینټ و هغه د خپل اقتدار ادامه غوښته په هر قیمت یې غوښته په هر قیمت. اول آپشن یې دا و چې سوله دې راشي، خو زه دې پکې مشر وم، طالبان دې راشي د نظام سره دې یوځای شي، دوهم که دا نه کی جنګ ته ترجیح ورکوم، دریم که دا نه کی سقوط ته ترجیح ورکوم. اما هغه وشول. اشرف غنی څه ډول څېره و؟ اشرف غنی خو په تخنیکي لحاظ یو تحصیل یافته او تعلیم یافته انسان دی، ښه تخنیکي پوهه لري، اما په وجود کې خدای تعالی د رهبرۍ او د مدیریت ډېر عناصر نه دي ایښي. یعنې رهبر کېدای نه شي؟ رهبر نه شي کېدای، د رهبرۍ نتیجه دغه شوه. تیښتې له افغانستان څخه سم کار بولئ؟ نه، په هیڅ صورت نه، قطعا نه. هغه څه تړون چې د طالبان و د اسلامي تحریک او د امریکې تر مابین په دوحه کې امضا شو، که هماغه عملي شوی وای، کیدای شي دغه نن ستونزې چې موږ اقتصادي بحران کې یو او په سیاسي بحران کې یو، نظامي بحران ختم شو، خو سیاسي جنګ او اقتصادي جنګ روان دی، کیدای شي دا به په دې حالت نه و، دا به ډېر اسانه وای که دا لږ د خودخواهۍ نه تیر وای. چې امریکې زه فکر کوم غوښتل چې کله چې طالبان کابل ته رانږدې شي، نو دلته به دای مجبور شي چې خبرې وکړي، او خبره دا وه چې د خبرو په نتیجه کې به انتقال د قدرت قرار ونیسي، صورت ونیسي، طالبان به په زور کابل ته نه ننوځي. زه فکر کوم هغه به په مراتبو بهتره. سرپرست حکومت ولې کې خدمتونه خلکو ته څه ډول روان دي؟ دا چې امنیت دی، دا چې مسؤلیت دی، دا چې یو واحد قمانده ده، دا چې یو واحد سرتاسری حاکمیت دی، او دا چې غیږه خلاصه ده چې راځئ چې بین الافغاني مصالحت هم راولو، صلح وکړو، دا د قدر وړ دي. ټول په اداره کې به ستونزې وي، خامخا به ستونزې وي، ولې دا ستونزې به انشاءالله حداقل که د موږ د مشورې رول هم ولرو، اما دا ستونزې به امیدوار یم چې حل شي. د پوهنې په ډګر کې مو اته کاله کار کړی، نن ورځ افغان نجونې له شپږم ټولګي څخه تر دولسم ټولګي ښوونځي ته نشي تللی، پیغام مو څه دی؟ پیغام مې خوشحاله نه یم، پې د نجونو حق دی، نجونې باید دسترسي ولري، ولې په دې هم خوشحاله یم چې د هیڅ طالب چارواکي نه ماده نه دي اورېدلي تر اوسه چې دوی نجونو ته اجازه نه ورکوي. تخنیکي ستونزې به وي، وعده یې همدا ده چې ستونزې به لېږي او د کار به شروع کېږي. یونیفورم د نجونو مشکل درلود چې نن ورځ؟ نه، اسلامي یونیفورم وایي هیڅ مشکل نه وکړي. نصاب مشکل درلود؟ هیڅ مشکل نه درلود. د 2200 په شاوخوا کې کتابونه وو چې موږ تکمیل کړو. یو سوچه اسلامي نصاب و، د جایدو علماو ته نظر تیر شوی نصاب و، د جایدو علماو، هغه علما چې طالبانو په اول تحریک یا والي و یا وزیر و یا مناسب یې درلودل، د همغو خلکو تر نظر لاندې موږ قصدن او عمدن هغه جاید علما ورته مقرر کړي وو، ور سره تخنیکي کسانو به کار کوو، ولې غوښتل مې چې د اسلامي او دینی دید نه هم د دوی ته نظر تیر شي. نو الله دې وکړي چې دغه د ما ادعا حقیقت ولري. زه خو صرف د یو مدیر او منیجر پیس دا ویلی شم چې ما میکانیزم داسې جوړ کړی وه چې په هغه هیڅ ستونزه نه سچ نن ورځ نه وینم پکې، زه نه وینم، زه خپله مسؤول وم، مجری وم، درجه یک میکانیزم مې داسې جوړ کړی وه چې باید د دین له پلوه، د عرف له پلوه، د کلتور له پلوه هیڅ نه وه ستونزه زموږ په نصاب کې نه وي. هغه میکانیزم هم داسې و، په هغه مې اعتماد درلود. اوس مهال د میرمنو په وړاندې باندې محدودیتونو لګېدو خبره هم ډېره ګرمه شوې ده، د کار حق، د زده کړې حق، حتی نور فرمانونه چې د حجاب په وړاندې باندې هم صادر شول. څه ډول ګام دی؟ آیا اړتیا ده چې دا ډول کارونه وشي؟ بهر صاحب، په یو کور کې که څلوېښت تنه وي، په کې شل تنه نارینه وي او شل تنه ښځینه وي، که دا څلوېښت واړه کار وکړي ګټه به یې ډېره وي که تنه شل تنه یې وکړي. ډېره ساده ریاضیکي خبره ده، خو طبیعي خبره ده چې څلوېښت واړه کار وکړي. د وطن په جوړېدو کې، د وطن د اولاد په تربیه کې، د وطن په اقتصاد کې، د وطن په معرفت کې، په ټولو کې ښځینه مساوي رول لري. امیدوار یم چې ټولو ته د کار زمینه برابره شي. د درې رنګ ملي بیرغ په وړاندې مو لیدلوری څه دی؟ ملي بیرغ د افغانستان یو سمبول دی، موږ ته دې بیرغ لاندې ژوند کړی، کار مو ورته کړی، احترام ورته لرلی، اوس هم ورته لرو. ولې د افغانستان معزله؟ زه فکر نه کوم ډېره د بیرغ معزله ده.
د افغانستان ته فعلا اولویتونه چې دي هغه څنګه کولی شو د اقتصادي بحران کې چې موږ یو د دې نه وطن څنګه راستای شو د بین المللي ټولنې سره د ټول جهان سره چې حیثیت یوې قریې لري موږ په دې قریې کې یو کور یو د دې قریې سره تعامل څنګه وکولی شو په متقابل احترام او اعتماد باندې ولاړ تعامل څنګه کولی شو زه فکر کوم زموږ اولویتونه هغه دي دا چې درې رنګه بیرغ هلته ورپېږي که یو بل سپین بیرغ چې په هغه باندې لا اله الا الله محمد رسول الله نوشته شوي دا ورپېږي زه فکر کوم چې هر انسان خو به سلیقوي او د خواښې او ناخواښې خبره ولري ولې دا د مملکت لپاره کمرشکنه اړتیا ده چې بیرغ کې بدلون رامنځته شي زه خو یې شخصي اړتیا نه محسوسوم ولې د دغه سپین بیرغ سره هم څه ستونزه نه لرم ځکه زه درته وایم دغه بیرغ ما ته ډوډۍ نه راکوي ما څلوېښت میلیونه انسانانو ته ډوډۍ نه ورکوي د ما د څلوېښتو میلیونه انسانانو تعامل د بین المللي ټولنې سره نه راجوړوي نور اولویتونه دي په دې باندې نه ډېر وخت ضایع کېدل پکار دي او نه دا خبره ډېره لویه کمرشکنه خبره اخیستل پکار دي ډېره زیاته مننه کوم تاسو قدرمنو لیدونکو ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه زموږ ملتیا او تر بیا ښه وخت